بسم الله الرحمن الرحیم. ګوره مونږ نن به راځو نوټ سیریز باندې. نوټ سیریز کې مونږ سره لکه مثال خبره سامسنګ کې مونږ سره راځي A سیریز، J سیریز او C سیریز شو. نوټ سیریز مونږ سره لکه ځان له یو دغه راځي، لکه مثال خبره نوٹ 1، نوٹ 2، نوٹ 3، نوٹ 4، نوٹ 5، نوٹ 7، نوٹ 9. دې کې مونږ سره راځي د ټچ مسلې. ټچ مسلې مونږ سره راځي. ګوره مثال خبره یو فنگر ټچ دی، یو مونږ سره پن ټچ دی. د پن ټچ چې کوم دی دا ځان له یو ټچ راځي، او د فنگر والا چې کوم دی لکه مثال خبره اوس مونږ سره فنگر باندې کار کوي خو پن باندې مونږ سره کار نه کوي، نو دا مونږ سره نوټ سیریز کې تاسو سره دا پن راځي. صحیح ده. اوس مونږ سره داسې یو کسټمر راغو چې وایي یاره مونږ سره فنگر ټچ کار کوي خو د پن ټچ کار نه کوي، نو ضروري نه چې تاسو د سکرین له به ورځئ. د پن ټچ چې کوم دی دا مونږ له ځان له ګوره کولاو کو پیچونه خو پې نشته. دا مونږ سره نوٹ 2 سیټ دی. ګوره دلته مونږ سره دا دوه ریبنې دي، یو دا شو یو دا شو. دا مونږ سره مین ریبن دی، د سکرین ریبن دی، او دا مونږ سره صرف او صرف د پن د ټچ دغه ریبن دی. صحیح ده. تاسو سره چې کله د فنگر دا ټچ کار نه کوي نو هغه بس تاسو د سکرین نه مسله راځي. هغې باندې هم زه ډیټیل سره راځم، خو پیله راځم د پن ټچ. دا مونږ سره د پن ټچ ریبن دی. دا به کولاو کو. دا مونږ سره سکرین دی. صحیح ده. سکرین خو نارمل په دې لکه دا فکس مونږ سره دا بیا مونږ بلور مشین باندې ګلاس مشین باندې کولاوو. دا مونږ سره الریډي کولاو دی. اسونه تاسو مکمل داسې ځای دا ګوره ښه. دا مونږ سره مین ریبن دی د سکرین. د فنگر ټچ چې کوم دی دا ریبن دی مونږ سره دا وړوکی، پوه شوې. دا مونږ سره مین ریبن دی. نو د فنگر ټچ ریبن دې سره به تعلق ساتي، دې سره به نه ساتي. دا ځان له یو ټچ والا ریبن دی. ګوره ښه دا چې نارمل تاسو اوچتوئ دا ځان له یو دغه راځي. کوشش به داسې نه کوئ، کوشش داسې وکړئ چې یاره دا ګلاس مشین ولګوئ ښه ښایسته 2-3 منټه پې داسې کېدي. دا ریبنې به تاسو جدا کوئ او داسې کېدي. 1 منټ 2 منټه چې کېدي ښه ښایسته تاسو سره به دا روچتېږي داسې. دا ګورئ ټول تاسو سره دا لینکونه دي، پوه شوې که نه. دا مونږ سره د څه ټچ دی؟ د پن ټچ دی. لکه پن باندې چې کم کار کوي که نه دا مونږ سره د دې ټچ راځي. دې که مثال خبره تاسو نه دلته کټ شو یا چې کم دی پوینټونو کې څه مسله راغله کټ را کټ شو یا فولډ شو، نو تاسو سره بعضې ټایم لږ کار کوي لږ به لاندې به کار نه کوي. نو هغې ته بیا مونږ څه کوو دا سیسټم ورته مونږ ټول بدلو. دا عام ملاویږي ښه. دا خو خیر په سخته باندې لګېدلی، دې ته چا ډبل ټیپ لګولی. د کپنۍ چې کله راشي تاسو ګلاس مشین باندې 2 منټه 3 منټه کېدي ښه ښایسته به تاسو سره روځي. مکمل دا روباسئ که تاسو نه دا لکه کټ شوي را کټ شوي. وعلیکم السلام. چې کله کټ را کټ شي نو خامخا یې بدلی ورته، بیا خو ورته دا جمپرې نه شي کولی که نه، جمپرې ورته بیا نه کېږي. مثال خبره دا راوالي دا تې لرې کوي، دا ته مکمل لري کوي، او دلته کې لږ لږ ډبل ټیپ واچوي. دا ورته چا ډېر زیات اچولی دی، نو نارمل تاسو سایډ ته ډبل ټیپ واچوي، یو لینک ولا منځ کې ولګوي خو تاسو سره فکس راشي. دا مونږ سره راځي د پن ټچ. چې یو کسټمر تاله راشي یاره وایي فنگر باندې کار کوي خو پن باندې کار نه کوي، نو تاسو ورته څه بدلوئ؟ دا سیسټم دا ټچ پن ټچ دا دغه ورته بدلوئ. صحیح ده. خو چې کله مونږ سره د پن کار کوي او د فنگر مونږ سره کار نه کوي نو بیا به څه کوئ؟ بیا ستاسو دې سره تعلق نشته، پوه شوې که نه. چې کله د پن کار کوي او د فنگر کار نه کوي نو ستاسو دې سره تعلق نشته. ستاسو بیا راځئ دلته کې مین ریبن ته به راځئ، پوه شوې. هغه جدا دی دا جدا دی. نو مثال خبره که تاسو سره فنگر کار نه کوي نو تاسو به دلته کې راشئ د دې دا وړوکی جیک دی ټچ والا، نارمل تاسو دا کولاو کوئ. بعضې ټایم موږ سره اوبو کې پروزي،
اوبو کې پروزي نو اکثر ستاسو دا جیک د اوبو نه واټر ډیمیج شي. چې کله واټر ډیمیج شو د دې یو 530 سپری راځي، تاسو به کتلی دلته 530 باندې هم صفا کیږي، ډبلیو ډي باندې هم صفا کیږي. که تاسو را غر نه نو پټرول باندې نارمل واش کوي. بعضې ټایم بیا موږ سره راځي دې کې دا پوینټونه، که دې کې چېرته یو لینک هم ستاسو وکتو چې یاره کار نه کوي، لکه کټ دی واټر ډیمیج سره، واټر ډیمیج سره اکثر دا کټ کیږي. که چېرته کټ شو خو هغه بیا ته څه کې بیا به دلته کې یو جمپر سره ته کولی شي، پوه شوې؟ لکه کټ یې که نه مکمل چې یو پوینټ دلته منځ کې کټ شي نو بیا به تاسو څه کوئ؟ جمپر به کوئ. چې پوینټ کټ شي نو جمپر به کم ځای نه لئ. دا یو سوال دی که نه؟ پوه شوې؟ چې پوینټ کټ شي نو جمپر به کم ځای نه لئ. پوه شوې؟ اوس دا وګوره چې دا سویم نمبر دی 1 2 3 4 5 یا مثال خبر 5 دی یا 6 دی او هغه لینک کټ دی نو دا به ته سکریچ کی، دلته نه به جمپر والی او دلته به وګورئ چې دا کم نمبر دی نو تاسو به دلته بیا جمپر لئ. که مثال خبره تاسو سره اوس یو داسې راځي چې موږ سره دلته نه هم کلیر دی، دلته نه هم کلیر دی او دې جیک نه موږ سره مسله ده واټر ډیمیج دی یا دلته کې واټر ډیمیج دی، انیثینګ چې کم یو د دې پوینټونه دلته کم ځای کې دي، سکرین پې راځي خو ټچ کار نه کوي نو بیا به تاسو څه کوئ؟ د دې جیک صفحه وکئ. که مثال خبره د صفحې سره مونه شو، ټول سره ونه شو، یو طریقې سره مونه شو، آخري حل بیا موږ سره څه دی؟ د دې ریبن بیا موږ چینج کوو. د دې ریبن چې کله چینج کوئ تاسو د دې ریبن نشي چینج کولی. د دې ځان له یو ماشین راځي 5 لاک 6 لاک روپۍ باندې، هغه تقریبا تاسو به دومره کوئ چې صرف دا ګلاس اوچت کوي. که مثال خبره هغه دکاندار له ته ورکې چا سره ماشین دی، په دې حالت کې ولا ورکې نو هغه به تا نه علي 1200-1300 روپۍ به درنه علي د ریبن چې کم دی. نو بیا مونږ څه کوو؟ زه خپل دکان کې د دې دا ګلاس پیل اوچت کم، صفحې هر څه والا وکمه، سکرین والا صرف ورکم چې یاره دا والا نو هغه بیا مونږ نه علي 500 روپۍ 600 روپۍ تقریبا داسې علي. ډېر فرق دی که نه؟ باقي د لاس کار به تاسو لږ وکئ، ښه صفا والا ورکئ چې هغه ته هم لږ اساني. خو که ته وایې چې یاره بس ما تکلیف نه کوم بس ولی ورکه نو بیا ته نه پیسې سي والي. نو ته دومره وکړه چې ګلاس لرې که او صفحې والا وکړه، هغه ببل چې کم دی یاتې لرې که او صفحې والا ورکړه نو هغوی بیا داسې کار کوي چې دا ریبن ترې مکمل لرې کړي. پوه شوم؟ ریبن ترې لرې کړي، هغوی سره خامخا نوی پروت یا استعمال پروت دی، بل ریبن درته لګوي. د ماشین کاري. نو دغه مونږ سره چې کله تاسو سره د فنګر کار نه کوي او د پن تاسو سره کار کوي نو بیا مونږه آخري سټیج کې دلته راځو. پوه شو؟ بیا ریبن ته راځو مونږه. اول نارمل مونږ سره صفحې نه وشي، صفحې نه ونه شو، دلته جیک ته راشي، جیک نه ونه شو، بیا مونږ ریبن ته راځو. دې کې د چا څه سوال یې کم ځای کې څوک